والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأطهاره أجمعين أما بعد مولانا تیزی پوری را خبر شوی وا چمن مختصر تذکرہ دا علامہ موصوف کڑے وا آج پاڑا شکار کو عمر کے بیا تلوے کم وقت ہو لکھلا تو تلوے اور شرق آئے دو دارنگ مطاول دو دارنگ دارنگ کتابنا داری تذکری و داری سمنا و داری کنا میں تارس کنا اخری خبر دا وا ما بدی دے باندې دا خبر پرې شه وا چې دا علامه موصوف په پایس او واسو پایس ته سو دا وا ندی دې پر دې دې باندې دا خبر موږ پرې شه او د دې پایس او پات سره د مانو سکار نشته بلکې دا مختصر تذکره پکاره ده چې بس بیمار شو الله تعالی د پیار شو ان لله و انا الیه راجعون بس خبره ختم شو انبیاء کرام مفات شوي دي ده مفات شو نو دا مختصر خبره ده او اجمالی خبره ده او دا سې اجمالی خبرې په دې احاطه نه نو هغه خلک علما او سره نه کوي نو د دې وجه نه تفصیل به وکړم چې تفصیل کې سبق زمدا کسی په خوخه دی او دې قصو کې چې کله عبرتونه بیا مې خوخه او دې کې دا عبرتونه چې دې کې له سبب ته په مختصر کې تاسو ویلې نو هغه سبب لکه دل تر ما ټول وړاندې او په خصوص یې په بیان کې اگر دا ما ټول وړاندې ما دا دې موږ له پکاري کې بیا په بیزادی کې بس زینې کې پکاري نو د دې د وجه نه دا قصه به دې لګره ما صحیح ده دا دروازه ومن کیږي نو د ټولو نه وړاندې د دې واقعې نه وړاندې به یوه خبره به تورې تبهیل منګل کړو یوه خبره به تورې تبهیل منګل سکو ورا به تاسو ویلي دي چې کلمه څه ته ویل لفظ وو او لفظ څه ته ویل ما یې طرف ته به انسان چه تلفظ بکی سیشه انسان دیتا لفظ دوری کستان سفی کری لفظ کلا حقیقتی او کلا مجازی توجه را دوار دوری دارا پاس آوانا تو مدشیر آتا آیاو تیو دا بلا پاس آوانا بلا نبی نو لفظ کلا حقیقتی او کلا سیشه مجاز وی اختیار حقیقت دی تویل کی گی چه لفظ پا مانا مزلو کی مستعمل شنو دا حقیقت دی حقیقت پا مانا دی ثبوت سر و دلتا لفظ ثابت شی پا خپل اصلی موقع کی نو دی توی حقیقت لکا اصد پا حیوان مخترس کی من دا مستعمل کو نو دی دا حقیقت دی او دوینی مجاز مجاز دې ته ویل کېږي چې یو لفظ په خپل معنا موضوع له کې مستعمل نشي په غیر معنا موضوع له کې مستعمل شي او هلته کې قرینه موجوده او علاقه هم د حقیقت سره وي معنا حقیقي سره دې ته وایي مجاز لکه زه مثال په تور باندې مولانا کا اسد وایي مزماره نو دا اسد معنا موضوع له حیوان مفترس دا معنا موضوع له دا سره دا غیر معنا موضوع له دا خو د دې ما د دې سړي د هغه زمري سره په بهادرۍ کې شرکت دی د بهادر دی هم بهادر دی نو دغه علاقه لري نو د نفس ته ځکه موږ وایو چې مجاز دی خو چې قرینه موجوده ای کنه لکه زه وایم ازمرې کتاب ته ناست دی نو که یقینا ازمرې دلته کتاب ته ناست وي نو بیا به زه نه وایم ناست کتاب ته نو دا قرینه شوه چې هغه معنا نه ده مراد بلکې کومه معنا مراد ده مجازي معنا مراد د
دے مجاز تا مجاز کو اسے قدار تجاوز بمانے اتحاد دانا دے او دم دخل اصلی موضع نا تجاوز کرے لے اصد خوب کار دارا از انگل کی جگر زیادتا میوے لے دا حقیقت شویو یو مجاز یو بل شیبی گلاب آغی تبیلے کی گی کنایا صحیح اگر کنایا کی دا خبر ہے بھی چا اگر سو کوئی ہو کہ انتقال دا مرزوم نا لازم تا دا لازم نا مرزوم تا را خبر نکو ما خودم را خبر ادا چا پا کنایا کی قرین مانع دا ارادی دا مانا موزون لہو نمی یعنی ال دا مانا موزون لہو سڑے اغستیشی او انتا مانا غیری مانا مدن لهم سڑے اغستیش لگزو سو آیما چه دا پرانکے کسیر و راما دیری ایری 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 نی دو اور چه بلشی ایری نو دا دی مانا موزن لہو دارا چی ایری دیری دی اور غیر مانا موزن لہو اور لازم مانا دارا چی سخی دیر دی زکر دچا ایری چی دیری اگا پخلے دیر دی من مانا دیری وکل نو مہادا شان ہو اگا سخی نو دے سخی دی دسی موہ چی پا یوزن پوارا غستے کی جی خواہ اگا مغستے شی اور دا مغستے شی دا کنائے تو حقیقتو پہ جندلے شو مجازم دا خیروں پہ جندلے شو کنائیوں پہ جندلے شو اس راشا ما دا خبر ارز کرے وا چی دا مجاز با دا حقیقت سرسی شی علاقہ بھی خود دا علاقہ با خاری یا با علاقہ را تشبیح ہوئی یا با دا تشبین علاق و دا سریرشتو علاقون ایو علاقا بچانا که دا سریرشتو علاقون ایو علاقا نو دیتا خلقوی مجازی مرسل مرسل بما ارسال بما نه ترکو دلتا ترک تشبیشی اگر سریرش علاقی ترکتا معلومی آن که چرت علاقه را تشبیه علاقه دا حقیقت سرا دا تشبیه ہوا دا چاہا دیتا ویلی دیگی مجاز مستع اپن مخ که مجاز موصلو او دا مجاز نبیان دیتا وی خلق استعارا مستعارا و استعارا او استعاره پا اعتبار دا حضق و ذکر دا آقانو دا تشبیح سر پسرو قسمان استعاره بالکنایا استعاره تقییدیه تبشیریه مصابحه مدامو زتا ستا سبق وایو زکر دغا استعاری با بیا پا تلوی کی رازی نوال تا وزی بیا بیا مچی بلکی نایا ستا وی دا ستا وی دا ستا وی دا ستا وی دا ستا وی آن تا وی بیا یو زلا وی نو دل تا وی ما آن تا وی بیا دا نو وی آن تا بستی بخواه مچی دل تا بلکی نایا دا دل تا دا دا دل تا دا دا و آن تا کی وی بیا دا دی و دا حد نگو استعاره بالکنایه دې ته وایي چې ذکر د مشبه او ترک د مشبه دي ذکر د مشبه او تشبیه مضمر ای په نفس کې دې ته وایي بالکنایه لکه ان شبت المنیت اصفاها خاخ کرمرد نمونه ذکر د منی مشبه تن تا مشبه بیهی لیو نو ذکر د مشبه تن تا مشبه بیهی تا کم اشتیار شما ذکر د مشبه تن تا مشبه بیهی تا کم اشتیار شما تا
داخلیه دی ده بل چه لوازم ده مشبه دینی ثابت که مشبه ده لکه دل تکی چه اصفان ثابت شمرکتا آنان که ده ده لوازم و مختصه و دزمری لگی دیتا وی تحقیلیا درائمہ ترشیخیا اگر دیتا وی چی مناسبات تا مشابہ دیدی سابی چی مشابہ تا لکہ دا انشاء تا مناسبات تا مشابہ دیدی ندے چا غدا از مارے دے و ثابت چی بے رہ جاتا مناسبات تا مشابہ دیدی سابی چی مشابہ تا دیتا سوائی مصرح دی دوائی چه ذکر دا مشابه دیهی امراد دا مشابه لکه رعای تو اصدا یعصلو فی الحما رعای تو اصدا یعصلو امیدی دا اصد دیولی دا چه غصه دکاو پا حمام که نو ذکر دا مشابه دیهی دی چه اصد دی مراد دی اصره دی پر نبره دی دا بس ختم شو اوس استعان په اعتبار دا النفس مستعار سره په دوه قسمه مخکې په اعتبار د ارکان اوس په اعتبار د نفس مستعار سره په څو قسمه راځوه یو ته ویل کېږي استعاره اصلیه یا توائی استعاره تبعیه استعاره اصلیه چه دارک کم لفظ کی استعاره کی خجی لکه اسماء الاجناس مصادر دیگه دارک استعاره کی دارک پتوسط دا امر آخر نا دیگه سوئی زمین رحای تو اصلاً امیدی دزماره چه جالس تیدلتا نرماؤنی دزماره نو اصد اسم جنس تیدن و دیکی استعاره اصلیه دیکی گما استعاره را شیخا نو دا پا مصدر کسی شوشوا استعاره یا لکز استعاره دا قتل دا ضرب دا باراو کم استعاره دا قتل نو قتلم مصدر دے ضربم مصدر دے نو دا با استعاره دا مصدر برای مصدر دیتا وی استعاره اصلیه نو کمم تا چاہوی چی استعاره اصلیه ستا وی مگو چی بتا بعد غیر سرنی اگو دا استعاره اصلیه پا چاکی کی نو مگو استعاره اصلیه پا اسماء الاجناس کی کی او استعاره اصلیه پا نو پا مصادر و پا اسماء الاجناس کی استعاره اصلیه دا دی پا مقابل کی استعاره تبعیه بی کما استعاره استعاره تبعیه دی تبعیه شاقه پا تبعی ده غیر سرکی ات تبعیه دارک پا دی کی نی آغا کی گی پا مشتقاتو کی او پا حروف کی چاکی نو اول پا پا مزدر کی گی گی او بیاد مزدر نرستو او پچا کی گی گی پا اگر مشتقی کی گی گی لکه مثال پتور بانے عبدالحیم الارالا گشو او دا سڑے ہوا زباویم اچے قتلہو دو اہلی کانا زبا سنگو ہے قتلہو قتلہ یحیاء زائدان اگر مرکو نو آغای وجلی و گلابا که واحلی و نو اول با استعارا پا قتل کیو که از برای و وارو
ناول با بطور استعاره دا قتل دا ضرب دا پا بیا دا قتل نا قتلا و دا ضرب نا ضربا و قتلا برای ضربا دا با استعاره شی اول با مصدر کیو شی دا مصدر با تم عبانی با بیا با دی مشرقی کیو شی و رسیده با خبر مانی یا لکه مثال بطور با هادا قاتلن لزا دا یو کس دبل قاتل لے یحیاء قاتلن لزیدن دا مختی میں قتلوے لے ہوگا نا او اس میں قاتلن تو بیخی گا نا تو خود سے وہ امار دناس تے رکھا شنلے چو سو خرسے سو کی دینا نو قاتلن تاسو باندې وهم ناراضي ان شاء الله زه ګډیر پاسان آسانه تاسو کوي مثال خای مازه کې زه چې قاتل تا وجل له کتا وهل له نو دلته کې وم د قاتلون کې قتل له او ضربون کې ضربون دی او قتلون برای ضربون بیا قاتلون برای ضربون ورسې دې ندی ته و استعاره کړیا نو کمزه که چه افعالو نور مشتقاتو آغه که چه کلم استعاره که دا یواز اسم فاعل نده که اسم فاعل لی و که اسم مقول لی لکه دتا زو اسم مقتولو حالان که دا مضروبی زو تا سو آیا مقتولو دلتا بم دست مسئله یو دی حروف نو حروف د حروف و دو سیزونه بی یو داغی مفاهیم او ماناگانی بی یو داغی متعلق دا ماناگانی بی یو داغی مفاهیم داغی ماناگانی بی او یوی متعلق دا جای دا ماناگانی مثلا مثلا فا زمان سرا باو تاو کافر لام وو مردو مصلا و بحاشا من عداتی عن علا حتا ایرا نو دیکی اس یو فا دا یو دفا معنا دا توجو رکوا دفا صدا یوی متعلق دا معنا ری دفا معنا دا ظرفیت خاصا دخاشی دفا ظرفیت خاص و دا دفا معنا دا زیدون فید دا دفا معنا سدا ظرفیت خاص سچ دار دے دا مظروف خاص دا پارا چی زید دے دیتا سوئی معنا ہاں توبا معنا معنا متعلق دا معنا شوک دے مطلق ظرفیت مطلق اسی ظرفیت یاد ساته گوره دا مطلق ظرفیت دا فا معنا نده دا مطلق ظرفیت که دا فا معنا ده نو مطلق ظرفیت خو مستقیل معنا ده نو بیا خو پکار داره چه دا حرف میشی دا اسم میشی او فا تا منگه سوال حرف ادا حرف معنا مستقیله که غیر مستقیله شبا شبا یادو می دربانی ایسی نا او رسیده پی نو دا فا معنا سوک ده ظرفیت خاصه ده خاص شی ده خاص شی ده با دارا تو وای چې ده علا معنا څه ده شابه شابه استعلاء خاص ده خاص شی په خاص شی مطلق استعلایت معنا ده علا نه ده ولی که دا ما ده علا معنا نه ده به خو بیا مستقل وي یاره که ته نرې ماته ووایه ده من معنا څه ده شابس ابتدائی خاص ابتدائی جزی صرف من البساط الى الکوفه ابتدائی جزی چه ده بصره نده کوفی ده دای معنا ده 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 معنا ابتدا نده ولی ذکر ده ابتدا او معنا هم ابتدا ده نو تا ابتدا او ده مستقل وی که غیر مستقل مستقل نو من تبیا غیر مستقل ولی وی و بطوله که در از دمیر معنی ابتدای جزی ده بسره نه کوفی ده او ابتدای جزی بسره و کوفه هواری
نسو غواړي مفتخر ادا معنا یې څه ده مفتخر ادا محتاج ادا مفتخر ادا ځکه موږ نن تغیر مستقل وایو او ابتدی او تا یله کما ته دا هوا الا معنا صدا انتهای خاص پر خاص مطلق انتهام معنا د الا نه د متعلق د معنا ولی کدا معنا به نو بیا د الا ته څنګه کړي مستقل د نقطه باندې ورسېږي نو الحمدلله تاسو دې ته پوره پوښ وای کم رفتار چې مونږه وکړو نو هغه رفتار هم داسې وکړو چې یو په مشتقاتو کې ده اسماء الاجناس کې ده یو په مشتقاتو کې ده آی کې اصلیه دي کې تبعیه یو حروف دي نو په حروفو کې هم څه شی ده تبعیه خو څنګه تبعیه ده نو ما به یو د حروفو معنا ده بل د حروفو متعلق ده چای ده دا سیده ده ظالم بشه چه والله او چطه تا لانده چه گوری نو لانده کم زیده ده سبق لیکن لی کسی معاشی کی لیکنه دا ہو زمان دا فرشتو پا علم کم نشته نه زمان دا اللہ پا علم کشته چه دل دشته دکه دا ششته نه معلومات خو انتا نشته نه دا غلام در فرشتو پایدن کم نیشتی که نه زیادان نیشتی نه تو ساسی وقت زایا که او دیو اس بل سوچ که تراز خاص او کتاب و سرم دا ماسترانو دی آری کسی نو باہر خواهی سبق تا گورا بودا من تا صبحان دیری زیمہ داریانی دی اکم کسان چه مخی ناستی و مالا مخامخ ناستی زکزاگا تا گورا بودا من نو دا زه ډیر زیات نه ځبین دی او ما دا پته راستا سو په ځان باندې دا بوچکیږي هما خدای زه خامخا وایم وځه دا چې دې کې ډیر زین نور حل کیږي سړی ته مناظره در ته وسوم دا چې دې ته مناظره وي کړه چې کې اصل نه دیواله ته مناظره هم وي ولې دا مناظره به هله پیژنو مونږ چاول نه خو استعاره خو پیژنو کنه چې دا اصلیه څه ته وي ته بیا یې څه ته وي دا په حروفو کې رته تبعیه جوړو غورا وتا لو انا اصلي بنكم في جذور النخل اغه فرعون ورته ویزه به تاسو په سوله کما في جذور النخل په سټو د کجورو کې دا راته وایي په سټو د کجورو کې سره په سوله کېږي که په سټو د کجورو د پاسه سره په سوله کېږي دا څه کیږي دا نو دلته اوس استعاره ده استعاره دلته کې د فی او د علا په منځ کې ده فی جزوع النخل د فی اپکار سو علا جزوع النخل نو د اول و د فی متعلق د معنا راوخه د فی متعلق د معنا سو کو ظرفیت مطلق ظرفیت د علا ما متعلق د معنا سشیو مطلق استعلائیت نو دلتا مطلق ظرفیت بطور سوال دا مطلق استعلائیت دا بارا راو رہے شو سنگا مطلق دا مطلق استعلائیت دا بارا دیا ظرفیت خاصا چی فی جوزوع نخل پسٹو دا گجورو کی اغا ظرفیت خاصا بطور سوال استعلائیت خاصه د بار راولل شو نو اول په متعلق متعلق د معنا کې استعاره او بیا بچا کې استعاره شو او رسیدې په سم نو اول بچا کې د استعاره وشو او بیا بچا کې وشو متعلق متعلق د معنا مو په جند کنه مانا گانی مو پی جن دیکن لکا سنگا زاری بونا و زرابا و قاتلون و قتل لکا سنگا اول پا قتل و زرب دیا پا قاتل زارب کی حات ازا دل تک هم دا مسئل یو شیبل لے اغاو پی جنے میں بیاو پا خبر دوش
سړی ما ډېر ستړي کړی ستړي شي خو نه تمثيل تمثيل پرې کتابونو کې ذکر کیږي نو هغه تمثيل تاسو په علم بیان کې سکه له شامل کړل زما په خیال پر اوس کال نه وکنه من بعد قوتنا غاسا کله پکې داخله یو کله خارجي دې ته پته ولاګې درم تیر کلونو کې چې دا مو باسي دا مفید کتاب دی اوس تاسو غریبان د تفصیل نه نه خبر ناغازه کنه خبر چې تاسو دا بیان نه دی نو دې پورې مې دا خبره عرض کوله چې تمثيل څه ته وایي تمثيل تمثيل څه ته وایي تمثيل تمثيل څه ته وایي تمثيل دې توایي کنه خزان پوهه چې په جانب د مشابه به کې امور متعدد دي په جانب ته چې په جانب د مشابه به متعدد دي سړې د مشابه به نه هيئت راوچت کی سراوچت کی او د دې مشابه د امور متعدده هم سراوچت کی او بیا تشبیه د دې هيئت تا غه هيئت سره کی د مشابه د مشا سره کی د مشابه دي او کم الفاظ چې مستعمل اور پکاري په مشابه دي کی هغه په چا کې مستعمل شي اندر بابا ته وه تمثيل څه ته ویل کیږي امور متعددي شاباش مشابه به نسر او جد کی بزور آوائی نا مشابه نسر او جد تشبید دی ہے اتاغ ہے اکثر او کی کم الفاظ چی انتا پکائی وعلى آله وأصحابه المحرزين قصدان السبت ديما مع المزمار الفصاحة والبراء غير لك أنا مختصر كمان فعال دا پیغمبر او اصحاب او چرا جمعو دون کی دی اغا لختو لرا اغا دورمو اغا لختو غشو لرا دا غشو دا سبت لرا پا میدان دا فصاحت او دا چاکی دا براعات او دا فقوو که من گیلیو کنا آل تا وز گورا میدان دی پا کی اصون دی پاگی کی گورا دوڑ لائی او پاگی کی آل تا چکم لخت خخشی دی اغا چی سکراو چت کیا دا تورا نمخ کی کنا اسونو چې منډي وای دا سی کر اسونو باندې چې ګوره جوړ کې خدایي طریقه دا چې اته کې کم شیخ اپ کړي کم یو چې اول ور ور سره بس هغه باوي د سی دا کار نو مشابه دي شو د دین امن یو هاي اتر او چپ کو یو هاي ادغه منډي تړلي دوړي وغیرہ دینا یو هي ات منتزع کی دا مشابه دي جانب د مشابه کې صحابہ کرام دی دین او شریعت یو میدان دے اغي باغ کمال دی دینی دنیوی او فساد بلاغت کې هم د ټولو خلقو نه پرمختګ کوي د دینم یو هيئت را منتزا شو بیا تشبیه ور کړی شو د صحابه او دغه هيئت د هغه هيئت سره چې اسونه منډي وایي او بیا هغه الفاظ چې انت مستعمل الفکارو هغه د صحابه او لپاره چې مستعمل دي څه وایي کبه دې نه وایي مالی اراک سری مال را چې تا ته ګورم تو قدم او ریچ لنبا تو اخر اخرى با کلمه کې کیا او کلا سری مال را عبد الحی مولانا کلا قوم حق کیا او کلا اسی شی کای مستو کای دا سکه دا به کم کاستر دل توس ګور دا هغه کاسته وای چې کله سړی وې دې مدرسه کې سبب وې ما کله وې نه زدل تنه وې ما کله وې دل تنه وې ما کله وې نه زما بل دې وې ما کله تاسې څه شک کې وې تردد کې وې
نو زبا کستویم اجرا تا گورا کو مرد دلتا پا جانب دا مشبہ بیهی کی سڑے دے خپی دی کالا یقیناً خپا مخکی کئی دے دیوان نے اخوا کئی او کلی سکی رستو کئی دا دین منگ یو ہے اترا منتظہ کا یو سڑے دے بزے ناس تے دا سی سوچ کئی چی دا کارو کما کونا کما او بزے ناس تے خپا مخکی کئی رستو کئی نا وی دا کارو کما کونا کما او دا سی ناس تی دا دلم یو ہے اترا منتظہ شو من تسبیح دی ہے ات دا آغا ہے ات سر ورکڑا کم الفاظ سے ال تک پتا رو ہم دل تک ذکر کڑا آغا سڑی دے ما علی آرک تو قد دیمون جنن وقو آخر و خورا تا تا گا یہ تو خوخبا مخی رستو کئی نا تو پزین آست صرف سوچ کئی چھو کم دا کار کو نا خبر بانے ہونے رسے دے سڑیا نور دے تسو ہے ماں بس دا سارا خبر اشوا کن نو دا دین تاسو پہ او سو خبر بانے او رسے دلے پا دی خبر بانے او رسے دلے چی پا تمثیل کے گورے ترکیب دے ترکیب آلتا اشیاء متعدد دل تکی اشیاء متعدد تشبیح الحیات دل حیات تت تتا پتا پوشوے کن نو دا دوری خبر بانے تاسو او رسے دلے او کستاسو فکری نو تبعیہ کو مفرداتو کی جاری کی گی چاکہ اصلیوں کو مفرداتو کی بھی او تبعیوں کو کمزے کی بھی اس اولئیک علی ہدن من ربهم و اولئیک هم المفلحون اولئیک دا خلق علی ہدن من ربهم پا ہدایت تی دا جانبا دا رب پلنا ہدایت سورلی دا تختلی دی دسی کئی اے دیزے کے تقتزانی رحمہ اللہ دا دی قائل دے چی استعارا تمثیل و تبعیت وارا سر جمشیری سنگا تمثیل و استعارا دوارا جمشی او دل تک سید ویجیال العجب کل تعجب چھ تبعید پا مفرداتو کی چریگی او تمثیل پا مرکب کی فکیف الجمع بینہما هذا هو جمع بین الضبط والنور هذا هو جمعنا بین الضب و نون دا خودشم ضب و دنون منس کے جمع یو کو وہ چمری یو بل پا لمدکی بل سید شریف دا حنیفی دے یو ذل علامہ دا شاہ تیمور آرچ دربار تا دیم پلار روان دیا بیانا کیو سرسوی چرتا دیوی دیر اندازم حضرت ستاسو پتبا صد اندازم وی خان نو آغا پس اس روانو علامہ و سید سراداس روانو حالتا جلال وی بادشاہ سلامت دا دیر دیر انداز دی آغا دوی تا اظہارو کدا پن آغا کتابون رو وقل افلانکی مصنف نمشتل لے افلانکی نمشتل لے افلانکی وی زدگا دیر انداز ما نو بیا با ہر حال لدی منس کے بعد بحث مباحث را اپنا نو ایتی مسئلہ کے بحث را گئے دی کسی شرع گئے نو اس یو بلتا ہے سووی نو پرون میں در تاوی کہ سبا میں در تاوی ہم والی آگا کلمہ دوم را اگداش ہوا چھے آدھما بخیال زمانہ پاتی کی گی اس خو بنیادی ما سلام دارا چھا علامہ دے دا ویلی چھے تمثیل دار مدار پا ترکیب دے او دے تبعی نو سبا با عرص کم چھے سنگ جمشی او بیاو تا علامہ سووی نو آغاو تا سووی دو تا سووی بیا علامہ سووی دا سووی آخری علامہ سووی او بیا مریض شو دا دے وجنا چیارا حکم ترجیح برکلا سید سیبتا لاغم انشاءاللہ سبا عرض کم مسلم